د کرونا وایروس له خپرېدو وروسته د چین ډیپلوماسي په داسې وخت کې رادبره کیږي چې د مرکزي او خیتځې اروپا حکومتونه د واکسینونو د تولید او تطبیق له کبله د خپل ولس له سخت فشار سره مخامخ دي. د چارو کارپوه سټیفن موریسن وایي چې د واکسینونو په تدارک کې کمزوریو چین ته لا زیات فرصت برابر کړی ده. د اروپا او شمالي امریکا تر ټولو ځواکمن هېوادونه خپل واکسینونه ذخیره کوي، خو چینایان مخ په وړاندې قدم اخلي او په چټکۍ د خپلو واکسینونو لپاره مارکیټ پیدا کوي او د یوې ډیپلوماتیکې وسیلې په توګه ترې کار اخلي. د چارو څېړونکی والبونه زیندلی وایي چې د چین واکسینونه د حسن نیت د ښودلو په هدف ویشل کیږي، خو بیجېنګ له دې لارې دا کوښښ هم کوي چې د سیمې او د هغوی د لویدیځو ملګرو ترمنځ یو درز رامنځته کړي. په جنوبي، مرکزي او ختیځې اروپا کې له اروپایي ټولنې او د دغې ټولنې له مدیریت سره د یو ډول نارضایتۍ د ښودلو مفکورې ته لمن وهل کیږي. دا مسله نه یوازې د واکسین بلکې د تیرو ورته کړکیچونو له کبله هم رامنځته شوې ده. میرمن زینلی وایي چې د اروپا او چین ترمنځ تجارتي بیلانس برابر نه دی او اصلي ګټه چینایي کمپنۍ پورته کوي. سټیفن موریسن وایي چې ښایي دا تګلاره بدله شي ځکه چې چین د امریکا پر وارداتو د اتکا د کمولو په نیت نویو وارداتي ملګرو پسې ګرځي. هغوی یو په بل باندې د ژور اتکا له تګلارې نه مخه اړوي، غواړي چې کمه یې کړي او بدیل ورته مومي. موریسن وایي چې چین د نورو واکسینونو په څیر په خپلو واکسینونو بشپړ ازمایښتونه ترسره نه کړل او سمدلاسه یې په ویشلو پیل وکړ. موریسن په دې باور دی چې دې کار کې هر ډول ناکامي د چین د ولس سربیره نورو ته هم زیان رسوي. دا به پر واکسین عمومي باور او اعتماد له منځه یوسي. دا به مو په شاتک ته اړ کړي. په کار ده نړۍ د عمومي معافیت په لور ګامونه پورته کړي. د چین د نفوذ د زیاتېدو په درشل کې کارپوهان د لویدیځو ځواکمنو هېوادونو د پرېکنده ژمنتیا پر اړتیا ټینګار کوي، څو چین په نړیوال مارکیټ کې د نامناسب امتیاز د ګټلو لپاره د مرکزي او ختیځې اروپا له کمزوریو څخه ګټه پورته نه کړي. مهمه مسله دا ده چې د سیالۍ برابر میدان جوړ شي. د نړیوال اقتصاد د اصولو لپاره دی د سیالۍ او څرګند یا ړون میدان رامنځته شي. په اروپا او نورو هېوادونو کې چې چین د خپلو هیلو د پوره کولو په لټه کې ده، کارپوهان وایي چې بیجنګ باید دا ثابته کړي چې د یو نړیوال قدرت په توګه خپل مسؤلیتونه مني او د اصولو مطابق مخ په وړاندې درومي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.